الله د لارې د مجاهد شکل صورت د سترګي د خبرې د انداز ورتګي عزم ساتے کہ انشاءاللہ دا سلمان ملت بچے بچے حکمران دا غزہ اور فلسطین دا آزادی دا پارا خپل تن من ځان قربانو تیار او که ضرورت راشي د فلسطین او غزہ ته بسوکه باندې شي. الله أكبر الله أكبر ساتجو السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله يا الله مغفرتي يا الله درجاتي بلند يا الله قبري دروب باب طول باب باب شوق يا الله كم مقصد دفاري كم شهادت هو يا الله كم مقصد يا الله يا الله يا فوردقار انا ما حري وكس اسماعيل هاني يا جور يا الله يا الله فلكو فكرورو اسماعيل اسماعيل هاني يا فزين یا اللہ اسرائیل تباہ برباد یا اللہ اسرائیل تباہ برباد یا اللہ دا ناپاک وجود ختم کی دریز مکی دن یا پروردگار علما تدا پلیت اسرائیل تباہ برباد کی یا اللہ غرق پر کی یا اللہ دا اسرائیل تباہ برباد یا اللہ اسرائیل تباہ برباد یا اللہ دا ناپاک وجود ختم کی دریز مکی دن یا پروردگار علما تدا پلیت اسرائیل تباہ برباد کی یا اللہ غرق پر کی یا اللہ دا غزہ مسلمانان اللہ بری ور کی یا اللہ فلسطین ازاد کی یا اللہ یا اللہ یا اللہ دا فلسطینیان و دا غزہ مسلمانان و دا مظلومان بان اخبر خاص و در رحم و کرم یا اللہ یا اللہ تب مہربان شی صلی اللہ تعالی علی خیر خلق جہاد اسلام آباد کی شروع دے سبال اصدر نہ تھا انشاءاللہ یہ ہونی بھی بجے دا مرکز اسلامی نزو دا ہم ددق جہاد اسی دی سول مرکزی مرکز اسلامی تا یہ ہونی میں بجے دان رو اسر پی خور کی انشاءاللہ دا غدر بسو نزی انشاءاللہ انشاءاللہ